بو مونږ د نه نه یو ما ټولې دوسې د ښاغلي قنصل د مس په سر کې ښودلې کله چې هغه پرې لاسلیک وکړ بیا یې ما ته راوړه لاسونه پورته کوي تاسې څوک یې د نه نه څنګه راغلی غلی شه لاسونه دې پورته کړه دا قنصلګري ده څه وایې مونږ فکر وکړه چې سوپر مارکیټ ته د نه نه شوي یو خو تېروتې یو مونږ نه غواړو چاته زیان ورسوو بهر امنومای کس چیرته ځی دلته په دې نوم څوک نشته ډاډ مانې ومې ویل نشته کېدای شي دلته مې لیدلی وي اوس دې ښه خبره وکړه هم دی جلی ده تو می با منو زای معلوم دی ها هم دا دا سنگ دا کلا جلی لکنا سما دا حال بووی اللہ کا سر زوری دا خوز مازو دا نماتا بی سنگ جلی ترزی ودلی دل ما خو در تا وایل هم دا سی ٹوکی هم دا ما دا گورا دیر وقت نلرو وایا کماندان ها غامانت کرتا ساتی وایا زان دیر وش گورا زی جازه ندر گوم چی تو کیاو تر حدیزی دولت غندخ کارا کئی هاو بمونو تا چاو دنه نشی ورکا ولی تا ناروغه جلائی وایم چه دلتا دی واجنا چه واجنا می اومی واجنا دل دی جلی نه حال نشه خسته لی احا حلوائی حلوائی تا سخو پا دی پایگی کنه چه موسیبه سر مخی گی هر څه چې کېږي موږ ستونزه نه لرو اندېښنه مه کوه په کومه کوټه کې دی په هغې کوټه کې دی د دوی خولې بندې کوي صبر وکړه څه کوې هغه موږ ته ژوندی په کار دی هلوای سمده سمده هلوایم سمده وصله چیرته دی جیب کې مې دی راشه وی ګوره ډیر سر زورې ده ډیر سر زورې ده خو زړه یې نرم دی ته نه کنې دا څه چلن مې نه خوښېږي ته نه کنې هو ستا غونده زړه سوانده انسانانو لپاره ښه وي ته نه کنې صبروکا ته څه کوي ته نه کنې صبروکا هاي الله په تېروتنه کې وشو
تو مام شیطان له مرمه نه ډکه کړې وا خدای دې تا وای ته ناورا عائشه ګولې ما دا خبره ډېرې اورېدلې دي خو کومه خبره چې مونږ غواړو هغه دې وکړه زه به له تا سره مرسته وکړه ا ته مې بهونه چېرته دي نه پوهېږم ښه نو خپل چلان ته دوام ورکوه داشته ما کوي وخت پنج شوه شغله کارلوسا خیره مخدنا وارا با کارلوسا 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 تخیره کارلوسا خیره خلیشای الله الله تخته دل ای دای تر وسنا هغه وس تختی بابا چیرته ځې ورورا ها چیرته ځې تخته دل دومره فنه دی ها چیرته ځې زناورا ها سیبونی ولای دای چرده سی زنافرا ها ووای چرده سی بشرفا ووایا ووای زنافرا پاتیگا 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 گورا آقلی شگل وقت مکمی کما بم دسام بلا سا حال وانا ویا داکتا با هم راشی ناکنه داخل پیگلا دوی بیگو نادی تاسل دوی نسا خواهده او رستای پینده سانیه پینده مادر مرا رحاکو تلی من ایشو بایده خدا پیگده دوا مادر مرا رحاکو سمده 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 سبرو که لابا دا مرغا چوا خورا شوا رزیلا والی دی دست مکرات خدای دی تاویی زکیرا خدای دی تاویی زناورا مادر فاصل که کهو گورا از خون نکبی کدر سوام دروغ باشی خدا خاصی دوی تاوی بتا دواری که مور پسید لاشه بازا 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 ریگا بازا ریگا وای وای در طول کسان را ورسیده مغلی شکلی اقلی پکار وچوا زرکوا داخل ما دیر خانون کی زرکوانو اقلی پکار وچوا تسو دولیو ظالم انسانی ها درستی بلا پارا پکتا نکو اتومی بمبونا چرتا دی وقت پایل شو که غواره حال ووایا کننو داماشون با وواجل چی برش موزو خدیجه چرتا در ما تا ووایا دزوگ ده جانسو پکتا نکوی زناورا ده جانسو ز په دې نوم څوک نه پېژنم څنګه نه پېژنې دې له موږ نه ژغورلې ز نه پوهېږم دروغ ما وایه زناورا دروغ ما وایه دروغ ما وایه دروغ ما وایه دروغ ما وایه ما ته دروغ ما وایه کومه په خبره ما څه شي سیبو جان تو اوس پرېږدا مونږ باید ته مې بمونو عائشه ګولې واکه ځای پیدا کو ته ما سره کار ملاره وایه خلیجه چیرته ده چیرته ده
نه پوهېږم. خیر دی، دا ماشوم پرېږدم. دا دې ماشوم ژوند خو زما په لاس کې نه دی، ستا په لاس کې دی. حال وغواړه چې خوشی کړم. سمده، خوشی که حال وایم. سمده دردمنه ای؟ قسم کوم چې درته حال وایم. ماشوم پرېږده. د ښه نیت د ښودلو لپاره دا ماشوم زه خوشی کوم. عایشه ګلې، زه لایم. هر څه درته وایم، زه تا هلته بیایم. دا چېرته مې بمونې چېرته پټ کړي زه پوهېږم. تللی ژوندی وي بی کتا، ژوندی دې وي بی کتا. بس انسانه، ما په خپل ژوند کې ستا غوندې وحشي انسان نه و لیدلی. دا خبرې پرېږده، ډېر کسان ځان سره راواخله. زو هغه اتومي بمونه راخلو. سمه ده، ما ته یو ساعت وخت راکړه. زر کوی جواب راکړه. ووایه جانسو تل ته رانوستې؟ ها سمه ده، سمه ده، هغې زه راوستم. څه یې درته وویل؟ دی ویل چې هغه چېرته لاړه؟ ها هیچا مو نه ویل. سیبو سمه ده، بس دی. ګوره ریښتیا وایه، که نه مرداره پوم دی ټول شاه جورم نه اوس در باندې تشه پوم. ریښتیا ووایه. وی والا، وی والا، مرداره که موږ به هم نایشه کله پیدا کړو نه اتومي بمونه. سیبو بس دی، ارامه اوسه. او ته څه کوې وروره؟ موږ ځان ته مصیبت پیدا کړی. زر کوی چې ځو، زر کوی. هغه دننه کسان به څنګه شي؟ موږ ښه ولیدلو. تر څو بهر ابله موږ سره وي هېڅ هم نشي کولی. فقط نه پوهېږي چې دا ځناور څه کوي. ما د کامرو سیستم خراب کړی، هزنه به موږ نشي ثابتولی. زر کوی چې زر ووځه. زر کوی، زر کفا. دا چې تاسې د څه ډول مصیبت سره مخ کېږئ پوهېږئ؟ هو پوهېږو. هو وګوره، ډېرې خبرې مه کوه، که نه نو خلافه زما دی یو کوم. مخکې شه. استاد هم څه فکر کوې په موږ به څه وکړي؟ یو خو سب نارې دې راکړي، وروسته چې به هر څه کوي ودې کړي. زه له تانه یوه پوښتنه کوم. مهرباني وکړه. عایشه ګله څوک ده؟ زموږ امره ده. ما فکر وکړ چې تا ته به ډېر نږدې څوک وي. ته غواړې څه ووایې؟ داسې ښکاري چې هغه تا ته ډېره نږدې وي، عاکفه میره. ته څنګه پوهېږې؟ پوهېږم، ځکه چې ټوله شپه دې د هغې نوم اخیستی دی. تر سهاره پورې دې باما او عایشه ګله یادوله. یعنې سمه ده، اوس دې مسئلې پسې مه ګرځه. دا فکر وکړه چې له دې ځای نه څنګه ووځو. فکر کوې چې ټوله شپه ما څه کړي دي؟ کسانو دې تر اوسه عایشه ګله نه ده پیدا کړې؟ له بده مرغه نه، تر اوسه یې نه ده پیدا کړې. زه باید هغه جلۍ پیدا کړم. ما خپل هر څه د هغې لپاره برباد کړل. سمه ده، لږ نور هم وخت راکړه. نن یې پیدا کړئ. ودرېږئ، دا خواړه چیرته وړئ؟ ترکانه ته. دلته راشه، دلته. دا گفته ورکا دارو دیشی. کچه هغه جلی عاکف نومی سری سره مینه لري؟ نه، لما سره مینه لري. یوازې
عادت کېدل به یې لږ وخت ونیسي. زر کوه بیړه وکړه، زر کوه، زر کوه، زر کوه. سمه ده، اوس یې خلاصوم. را روان دي، را روان دي. هله زر کوه، زر کوه. سمه ده، وشو. وږې شوې یې؟ تاسې ته مې خواړه راوړل، ستا ځانګړې خواړه دي. زم ګورمی حاکیف دوی دی اینجا بیا یې. او ملګرو، ټوړې مو هم ته راکړې دا، مونږ ته به مو هم بلنه راکړې وه، دا څه څوک نه کوي. دا بیا آزاد دي. همتان بیا یې فائر کنے. حالا زود باشے. فائر کنے، فائر کنے. شګولاو به مونه پیدا کو. زر کفا، اونو را از بین ببره، فایر کنه، فایر کنید. لعنتی ها شکل بده اوگورا ترانزیلا. مندانا پراتا لزان نرا ودا کانا نو زده پا زورا باسا. پام کوا چی دازو نکی مندانا، تا چیر تاوی؟ رازا، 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 رازا در تیو سوایا، رازا، رازا کنا.
ګوره هر څه چې غواړي زه یې کوم. پام کوه چې ما ونه وژنې. همدا بیلګې پټاواله تمی بمونه چېرته دی؟ آخواته دی په موټر کې. ګوره زه تاسو ته صادق یم، هر څه چې غواړې کوم یې. یوه غلط فهمي شوې ده. الله الله، ما چې کومې پیسې اخیستې هغه د نوشاد لپاره دی. ښه، نور څه ویل لرې؟ زه غواړم چې له نوشاد سره ووینم. ما ورسره ولیده، تا ته ډېر سلام کوه. همدارنګه دا شګولې پاړان دیکھنا مه کوه، هغه حمله به مونو سره یو ځای الوزوه، یعنی تا پسې هغه هم درځي. ښکاره ده چې مینان باید جلا نه شي. خیر دی، خیر دی. عایشه ګله پرېږده. وروره ته لیونی شوی یې، هغه له دانه کرکه کوي. خو ته اوس هم هغه یادوي، وایي چې عایشه ګله پرېږده. بمونه مو پیدا کړه. سمه ده، له دې ځای نه ته روزو. هر څه سم دی، زر کوئ چې ځو. زر کوئ ملګرو، زر کوئ. قومندانه، نبزی مګوره وخته مړ شوی. کوم عقله له کوم ځای نه تر کوم ځایه پورې بې ځایه دې خپل ژوند تباه کړو. قومندانه نه شو. او ملګرو، تاسو د سړي ګناه مه اخلئ، کېدای شي چې دا برښتیا پوه نه وي. پوهېږي دا څنګه نه پوهېږي؟ ښه پوهېږي. څه کوو ملګرو؟ مونږ باید له ده نه معلومات واخلو. معلومات ترې اخلو، معلومات ترې اخلو. بله سیبو، سیبو زیم عکیف. عکیفا قربان شم. ښه سیبو، لږ پاتې چې هغوی به م ته چاودنه ورکړي. لږ پاتې د وینو سیندو بهېږي. سړی مې پیدا کړو، معلومات مې ترې واخیستل. پیدا مو کړو خو ځناور حال نه وایي. داسې څه کوئ سیبو؟ لیوه سړي نه حال نه شي اخیستلی. ها دلته د زرګونو انسانانو او د عایشه ګلې ژوند لږ وخت سره مخ دی وروره. سمه ده، ارامه اوسه. قربان شم، یوه چاره کوو. ارامه اوسه. ګوره سیبو وروره، ته باید له هغه سړي نه هرومرو حال واخلې. زر کوه ګرانه، زر کوه ګرانه، لږ بیړه وکړه. زر کوه، هله زر کوه. سمه ده عکیفه، زه په همدې شمېرې وروسته در سره اړیکه نیسم. همدا اوس باید زر حال وبایې. د انسان غوندې باید حال وبایې، کنه نو واشنم دې بم ته چېرته چاودنه ورکوي. حال وبایه، کنه نو قسم کوم چې له دې ځای نه روغ نه شي وتلی. همدلته دقه کوم، همدلته دقه کوم، خدای ته ووهي. تاسې له ما نه هېڅکله معلومات نه شئ اخیستلی. له تا نه هېڅکله معلومات نه شئ اخیستلی. اوس هم دا ځناور وایي چې زه حال وبایم. سمه ده، ما ته وګوره، له خپل حد نه مه اوړه. قانونو پښې دې ماته وم. حالو آیا حالو آیا خیر ده، صبر وکړئ. څه وشول ملګرو؟ تاسو ګورئ چې پاشا هم نن ډېر غوسه شوی دی. حال وایي، وایمې وایمې وایمې. خو خیر ده، ما خوشی کوي. ولې پاشا دا کوم رسالتونه کې دم راشي مانه لري سبو کې وروره؟ ما ته وګوره ملګری، پام کوه، معلومه نه ده چې دا ځناور څه کوي. ماشوم خو خوشکه به دا خبرې مه کوه. چې خوشکم څه به وشي؟ سبا مونږ د چاودنې مخه به ونیسي.
دلته هیڅوک نشي ژغورېدلی. نو موږ مو ولې تړلي یو؟ د دې لپاره چې موزرې ونه کړې. داسې چې ده نو ته به څنګه وتښتې؟ دومره فکر خو مو کړی دی. موږ په چور لکه کې داسې ګرځو را ګرځو ګرځو را ګرځو د څو دقو لپاره ایر کړه. پنځلس دقې بس نه کوې. لږ وروسته به ټول ختم شوی جلی. هغې نړۍ کې قومندان ته سلام وایا. بم تیار شو، باید ووځو. عیار شوی وخت یې پیل شو. ټول تړل شوی دی؟ وتړل شوی داسې چې ده نو په اجازه مو موږ ځو. خو دلته باید یو څوک پاتې شي. په دې اړه اندېښنه مه کوه، موږ به دلته یو څو کسان پرېږدو. زرکا زناوره، موږ تاته په تمه یو. حال بابایا زرکا با یو ګیلاس اوبه راکوي. خر دی، یو ګیلاس اوبه راکوي. واخله وسکا. کاکې فرورا، حال وایي، حال وایي. د بو خیر دی، بیړه وکړه، هغوی به هم ته چاودنه ورکوي. خیر دی، زر کوي. څه شوي؟ هغه حال وایي. بله زهر وسکا. آکفا، آکفا، حال وایي چې بابا ته چاودنه ورکوي. آکفا، باور وکړه چې واجدم دی. آکفا، هغه په ټلیفون کې پته ودای. ما ته وګوره، زړه در باندې نسوځم. واجدم دی، زر کوه. حال ووایا، ووایا. زر کوه وروره، خبره مه وکړه. زر کوه، حال ووایا، زر کوه. وړاندې مه راځئ. پام کوه، دا څونه کې. پام کوه، پام کوه. وړاندې را نه شئ، وړاندې را نه شئ. مه لیونی کېږه، موږ دې سمدلاسه واجدو. داسې مه کوه، داسې مه کوه. سیبو، هلته څه خبره ده؟ سیبو، کم اخلانو تاسي خپل ځانونه د منځني ختیځ باداران ګڼئ. تاسي ختم شوئ. ستاسي دولت به ترهګریز دولت وګڼل شي. خپل ځانونه عثمانیان ګڼئ، ځناورو. دې کې نو څه خبره ده بوډا؟ شکر دی د ویار نه ډک نیکونه لرو. ما ته وګوره، څوک چې خپل نسب نه انکار کوي هغه بې غیرته وي. دا ښکاره ده چې عثمانیان زموږ نیکونه دي، ځناوره. وړاندې مه راځه. نور نو زموږ وخت دی، پوه شوئ؟ د ایرانیانو په زړه پورې دوره پیل شوې ده. داسې مه کوه، پام کوه. داسې مه کوه، پام کوه چې داسې ونه کړې. مه کوه، پام کوه، داسې مه کوه. سیبو، سیبو، څه وشول؟ هغه سړی مو وویشته. سیبو، وروره، موږ څه نه دي کړي. ځناور خپل ځان وویشته. څه؟ خپل ځان یې ووژه. موږ اوس ختم شو، تباه شو. خدای دې ووهي، خپل ځان یې وژلی دی. خبر وکړه، آرام اوسه. نه اوسېږم، باید فکر وکړو. اعصاب مې خراب شول. څومره وخت کېږي چې دلته یې؟ درې میاشتې کېږي. ولې؟ فکر وکړه، فکر وکړه، کېدای شي چې پیدا یې کړي. هغوی غواړي چې اتومي بمونو ته یو بیروبار ځای کې چاودنه ورکړي. ووایه شاهناز، کوم ځای کېدلی شي؟ ډېر ځایونه دي، ټوله کې یو له بل نه ډېره ګڼه ګوڼه ده. زه نه پوهېږم. څنګه نه پوهېږې؟ څنګه نه پوهېږې؟ څنګه نه پوهېږې؟ څنګه؟ ګوره، کله مانه پوښتنه وشي له دې ځای نه باید در ووځو. که پام چاودنه وکړي موږ هم مړه کېږو، پوه شوې؟ څومره چې لرې لاړ شو هغه هم ښه ده. زر کوه، مخې شه، زر کوه. یو لاره باید پیدا شي، حتمان باید یو لاره پیدا شي. نشته، درته وایم چې نشته. ته ولې نه پوهېږې؟ ووایه ته ځې او که نه ځې. ته لاړه شه. عایشه ګوله چې دلته ده، زه هم دلته پاتې کېږم. خاده، خپله خوښه دې، زه ځم.
چیرته یې عائشه ګولې؟ چیرته یې؟ عاطفه چیرته یې؟ خیر دی نورو، راشه. زرکوه عاطفه، عائشه ګله بوتله. پوهېږم، ته پوهېږې چې هغه چېرته بیولې ده؟ یوه نړېدلې ودانۍ ده، هلته بمونو ته چاودنه ورکوي. یو تش ځای دی. هلته چاودنه ورکوي. دې ځای ته نږدې دی؟ هو، دوه سړک اخواته دی. د سړک په پای کې دی، په زینو کې ښکته کېږي. له هغه ځای نه بیا پورته کېږي. زرکابه منډه کا. هله زرکابه، عائشه ګله وژغوره. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حافظ. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. خدايا خير، تولي قناعومي وبخا، تمام وبخا.
زمون تیروتنه او بخوا دا بیگونه انسانات لحر دول مصیبت نوش غورا عایشه گولی عایشه گولی عایشه گولی آکیفا عایشه گولی زپوهیدم چه ترازی تا سکوی از دنم چاو دنکا صبر خونشم کفت دا چه تا سکوی پوهیگی اخرا را دکینا شویم ما هم تو خوشک اولی خو اس محالا سنه می ریک دی که جازه رکب ایچه لگت همه وکم چودنه و نکړه زه پوهیږم چې ولې چودنه و نکړه ترکانو بیا کار خراب کړ لیونی کیږم له ما سره راشئ زما ژوند وژغورم پوهیږه چې زما دنده همدا ده ټول خوشې کولې دې ځای نه وځو شاوخوا کې به ډېر کسان وي زر کوه سمه ده عایشه گلی